عمران خان د 2 پیسو کړی. د عمران خان پخوانۍ مېرمنې په اړه ولې او څه ویلي. سلام ستړي مشئ. د پاکستان د صدر اعظم عمران خان یوې پخوانۍ مېرمنې ریحام خان په خپلو تازه نویو څرګندونو کې خپل پخوانی خاوند او د پاکستان اوسنی لومړی وزیر یو دروغجن ټوکمار او ډوزمار انسان بللی دی. نوموړي ویلي پخوا به پاچاهانو د ساتېرۍ لپاره ځان ته یو ټوکي ساته، خو اوس ولس د ټوکو اورېدو لپاره ځان ته یو پاچا ساتلی. ریحام خان د لومړي وزیر عمران خان دویمه مېرمنه وه. تر دې وړاندې د خان لومړنۍ مېرمن جمایما ګولډ سمیت یوه برطانوۍ ده او د هغې نه 2 زامن هم لري. نوموړي اوس هم ځان د عمران خان یوه ښه ملګرې معرفي کوي. ریحام خان چې په 2015 میلادي کال کې له عمران خان سره واده وکړ، خو تر څه کم یو کال تېرولو وروسته سره بېل او طلاق شول. هغه وخت چې عمران خان د لومړي وزیر په توګه ټاکنې وګټلې، نوموړي په خپل ټویټر لیکلي وو چې د پاکستان د بدبختۍ ورځې او شپې پیل شوې او دا انتخابات تر ټولو غیر شفاف بللي وو. د پاکستان لومړی وزیر عمران خان اوس له درېیمې مېرمنې چې د معلوماتو له مخې یوه تعویض لیکونکې ده بشرا واتو سره واده کړی دی او اوس وخت ناوخت ځان سره په سفرونو کې هم ګرځوي. په هر حال یاد دې وي چې د پاکستان ډېری خلک له عمران خان سر ټکوي. دوی وایي حکومتداري ناکامه ده، د پاکستان اقتصاد پکې لوېدلی او پاکستان لا هم نور پوروړی شوی دی. په هر حال تاسو دغې موضوع په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه هم راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضرور لایک کړئ. تر بیا چې ستاسو چوپړ ته راځم پلې او بخښونکي خدای مو سپارم. د الله په امان.